Assalamualaikum. وعلیکم السلام. فرندز امید لرم چې ټول به ښه او د صحت جامه به مو په تن وي. په نننۍ ویډیو کې به موږ دا زده کوو چې په ایم اس ورډ کې به موږ څنګه واټر مارک لګو. واټر مارک تاسو په دوه قسمه لګولی شئ، په ټیکسټ کې هم لګولی شئ او په پکچر کې هم لګولی شئ. بے جلدی بول کل صبح پنویل نکلنا ہے. مخکې د دغه وړوکي غونته گزارش کوم که چېرې تاسو زمونږ چینل نوی سبسکرایب کړئ زمونږ چینل سبسکرایب کې او ورسره خوا کې بیل لایکن هم پریس کې. که چېرې نور ملګري ستاسو وي او ایم اس ورډ زده کول غواړي، ایم اس ورډ ایکسل پاور پوینټ جو بي هو هغه زده کول غواړي، نو تاسو به هغوی سره هم زمونږ دا چینل هغوی ته شیر کې یا به ورته زمونږ ویډیوز شیر کې. نو زه چې ویډیو سټارټ کړو زه به راشم ایم اس ورډ ته او په بلینک پیج باندې به کلیک کوم. بیا به زه راشم ډیزاین ته چې زه راشم دې کې به زه واټر مارک وګورم. په واټر مارک باندې به زه کلیک کوم. تاسو سره دلته تیار واټر مارک هم شته، لکه کانفیډنشل شو یا ډو ناټ کاپي شو، دا تاسو سره هم شته. په ډایګنل کې هم شته او په هارزنټل کې هم تاسو سره شته. که چېرې تاسو تیار لګول غواړئ خو بس په دې کلیک کې تاسو سره به دا ولګي. تاسو سره چې څومره پیجونه هم دي په هغې باندې دا لګي. زه به کنټرول انټر سره بل پیج والم، تاسو کتلی شئ چې تاسو سره څومره پیجونه هم دي په هغې به تاسو سره واټر مارک راځي. که تاسو دا نه لګول غواړئ او د خپلې مرضۍ لګول غواړئ را به شئ کسټم واټر مارک ته او په پکچر باندې به کلیک کوئ. ما تاسو ته وویل چې دوه قسمه واټر مارک لګي، پکچر کې هم لګي او ټیکسټ هم لګي او پکچر هم لګي. نو را به شئ پکچر ته، پکچر واټر مارک ته او سلیکټ پکچر ورک آف لاین باندې به کلیک کوئ. را به شئ ډیسکټاپ ته او په ډیسکټاپ باندې ما سره دا پکچر دی، دا یو پکچر دا به زه سلیکټ کړم او انسرټ پې کړم. زه به اپلای باندې کلیک کوم، ما سره واټر مارک ولګېدو خو ډېر واضحه نه دی. د هغې لپاره به زه واپس راشم واټر مارک ته، کسټم واټر مارک ته او دا به زه انچیک کوم. واپس په اپلای کوم او کلوز به کوم. تاسو اوس کتلی شئ چې ما سره واټر مارک ښه واضحه رالو هغه پکچر. دې کې به زه څه ټیکسټ هم انټر کوم، لکه از ایکول ټو رینټ به زه پریس کوم او شفت سره به زه بریکټ یې واچوم، انټر به کوم. ما سره ټیکسټ هم رالو. لکه مثال زه به دا لږ انټر کوم، تاسو به وګورئ څنګه تاسو سره په کتاب کې راغلي واټر مارک کې پکچر یې لګولي، دغه شانتې تاسو سره دلته هم راتلی شي. تاسو ځان له ښه ښکلې پکچر یې پکې لګولی شئ، د کالج پکچر یا وغیره د څه پکچر هم د سکول پکچر تاسو لګولی شئ. که تاسو چېرې پکچر نه لګول غواړئ او څه ټیکسټ لګول غواړئ نو تاسو به راشئ واټر مارک ته، بیا به راشئ کسټم واټر مارک ته او په پکچر په ټیکسټ واټر مارک باندې به کلیک کړئ. مزې خبره دا ده دوستانو چې تاسو یوازې انګلیش کې نه، په هر قسم لینګویج کې اردو، پښتو، انګلیش، هندی، سنسکرت جو بھی ہو، کوئی بھی زبان ہو آپ لگا سکتے ہیں. کم یو زبان وي تاسو په هغې کې لګولی شئ. نو را به شئ دې ځای ته ټیکسټ ته او دا به ریموو کړئ او زه به دلته مثال ولیکم، کمپیوټر به زه ولیکم. کمپیوټر ما ولیکلو. دلته تاسو ټیکسټ ته سټایل هم ورکولی شئ. مثال کلیبري دي، که تاسو چېرې ورکول غواړئ په دې به کلیک وکړئ او ور به کړئ. سایز ورته ورکول غواړئ نو سایز هم ورکولی شئ. کلر وغیره ورکول غواړئ نو کلر هم ورکولی شئ. خو زمونږ بس نارمل صحیح دی. ډایګنل که تاسو راولئ یې هارزنټل راولئ نو ستاسو خوښه ده، خو زه به یې په ډایګنل باندې پرېږدم. زه به اپلای باندې کلیک کوم. تاسو کتلی شئ چې ما سره کمپیوټر دغه ولګېدو، په غونډو پیجونو ما سره ولګېدو نو خو ډېر لږه پیکه غونته کېدې، واضحه نه دی. زه به راشم واپس واټر مارک ته، کسټم واټر مارک ته او زه به څه وکړم دا به انچیک کړم، اپلای به یې کړم دوباره. تاسو اوس کتلی شئ چې دا موږ سره ښه واضحه رالو. بیا که تاسو چېرې واټر مارک نه لګول غواړئ واپس به راشئ واټر مارک ته او ریمو واټر مارک باندې به کلیک کړئ، تاسو سره واټر مارک ختم شي. نو د دغه شانتې نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ملګرو سره یې شیر کړئ. نو د بلې ویډیو پورې زه غواړم ستاسو نه اجازت
او چې کوم ځای یې ښاد او آباد اوسئ د الله په امان.